السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه مې یاسر شاهین او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل ټیکنیکل پښتو کورسز. په نننۍ ویډیو کې موږ زده کوو چې د ګوګل کروم د ولې نه اپډیټ کیږي، د پینډینګ ولې کوي. نو راځو ګوګل کروم ته. په ګوګل پلی سټور کې زه ګوګل کروم دلته سرچ کوم. سرچ کې به ولیکئ ګوګل کروم یا کروم به ولیکئ صرف. نو د ګوګل کروم چې کومه ده دا اپډیټ غواړي، نو اپډیټ کیږي نه. نو زه دا ګورم چې دا اپډیټ چې زه اپډیټ باندې کلیک وکړو نو اپډیټ کیږي نه. نو اپډیټ باندې چې کلیک وکړئ نو دا اټومیټیک شي، ډایرکټ کارت شي، مخکې د ډاونلوډینګ چې کوم دی دا نه ځي. نو دغه طریقه دا ده چې سیټینګ ته به لاړ شئ. سیټینګ کې سیټینګ اوپن کوم. ما سیټینګ اوپن کوم، اوس به دلته سرچ بار کې ولیکئ ایپس. نو ایپس زه دلته لیکم، ما ایپس ولیکلو، په سرچ باندې کلیک کوم. په سرچ مې کلیک کړو. اوس چې کوم دی ایپس رالل، ایپس کې چې مینیج ایپس کوم دی دا به وایي. په مینیج ایپس نه بعد به دلته ولیکئ تاسو کروم. ما کروم ولیکو، کروم چې کوم دی دا دی رالو. او کروم نه بعد تاسو چې دا مینیج به کلیک په مینیج باندې کلیر ډیټا، دې چې کومه ډیټا ده دا به ټوټل کلیر کوي. او بیا به پلی سټور ولیکئ. پلی سټور چې کومه ډیټا ده دا ټوټل به کلیر کوي، کلیر آر ډیټا او کلیر ایچ دا به دواړه کلیر کوي. او په دې نه بعد به بیا لاړ شئ پلی سټور ته. پلی سټور به لږ ټایم غواړي یا به ډایرکټ چالو شي. نو چالو کولو نه بعد به دلته بیا ولیکئ کروم. نو ما کروم ولیکلو. اوس زه په اپډیټ باندې کلیک کوم. چې اپډیټ باندې ما کلیک وکړو نو دا پینډینګ روان دی. پینډینګ نه بعد دا دی مو سره دا چې کوم دا سټارټ شوه. د پاس دا چې کوم دی دا به لږ کې لاړ شي دا سیټینګ. او دې نه بعد به ګوګل کروم چې کومه ده دا به اپډیټ شي. پینډینګ باندې پرې دا دی سټارټ شوه. نو اوس راځم ګوګل کروم ما اپډیټ کو. اپډیټ نه بعد اکسپټ کوم، بیا یس آی مین دا زه سلیکټ کوم. اوس راځو چې اپډیټ سیټینګ کوم دا ورک شو. نو ډیره مننه کوم د ویډیو د کتلو.